ماشاءالله څومره خوند کی هغه لوړ تاسو ګورې لمر څومره خوندور ښکاره کیږي لوړ غرونه دي لاندې ماشاءالله کاریز اوبه هم دی لږ لږ روان دي سین ماشاءالله ډیر خوندور سبحان الله شلمبې ماشاءالله شلمبې بیا د کدر سده منمې چیز دیستانه چیش دومره لوړ راوختلم ملګری ټوله لاندې ولاړ دي دا باغ دی او په دا ډبره باندې ډایرکټ راختلې یم څه کې وایې سورته ګورې ته فراز ګل ته فراز دی که څه بلا دایم دا دی عزت تا خو بیخي ډېر انار وش کوم دا تا سورته ګورې سین ماشاءالله ډېر خوندور آیا ده او ماشاءالله ها ولې ودرې شوه سار ته د لوړ غر دی هلته خیزي هغه ځوان دا دی زی چابی راخلی د کوټې د ما بیا چې درځه دی اوس ودرې وده زه کښېنه ما کاز ما پرېږدې ته روان شولې او موټر ډېر لوړ وختې د غرو سر ته هغه دی دا ډېر غټه چاڼه چموش خو په هیڅ ډول وړای چیش کوي دوم بل وړا څنګه سي ټیک می جوړ کړی دی نن څنګه ګری را سره دی په زلاغام را سره وز دی چیر ولاړی ابز ولاړی ازبان دغه سکلی راخی د کوټې ده کوټه بیا چیر ده لاین کوټه ډیر جوړ شوی ده په خوت کنه ها آیا دا شایسته کوټه جوړ کړی ده ماشاءالله دا ډیر شزه ته ما وایي دا کوټې چا به راکړه ته کور سره را پدې پای بس دا ځګې ډیر شدي او به ایم دلې را روان یو شو دی دلې راځي نه او به او به چی دی والا تخپل ناور ستار شيستا شا دا غنو ډیر ښه خوندور زې دی دلې د کډای پروګرام جوړو هغه د سیبو باغونه کړی چې دا د شردالو د سیب د شتالو دا درخ دی لګول دی انارو موټر چی دروي موټر به دا غي بالا ودر دا د مشتي خپل بس سيدي دلې ودرو دلې و در راس هیڅ په باندې کې و درې استغه نه ستا فیصله دی خپل دغه دی ډیر شو فردم کې بخیر بخیر دا دی ورور لا دې ټوله زونه دې ته ډیر شو فن کې ایز عزت چی چی تیر اخیسې دي دا مې پکنیک راخصې سامان دی باندې او شلم دې مم کې راخصې دي راخصې دي غندوال ها دا چا کار کوي دا دی ورور باندې کو واس په ارت تی راس و شان سر تاریخ کسې دی بوک چا بيد راواکسه تاریخ دادی د کوټې چا بیم را واخله بس هر ته لاندې زو اله د کښینو او ډیر ښه خوندور زیم دی هغه درځي سامان در با زه در سره واخلم یو شی دادی ملګری ټوله روان دي عزت هادي بالشتان اخسی دي تاریخ دغه دی شرافت علی مستی را اخسی دي زنه دغه روان ما بیګ را اخستی ماشاءالله هغه زت د ته ما ویله مال ال ته ستل څنګه حافظ الله د دې ماشاءالله ډیر خوندور زیرا دا ډیر شایسته نه کړ تور تو ګور عجب په خوند دا دې ورور مشکل کوړ دي نه څه دا ولا نسته یا ولې دا لا سي چی یا دا ډیر خوندور زی دي دا چې د وړ غرونه دي لاندې ماشاءالله کاری زوبم د لژ لژ روان دي سبحان الله ماشاءالله ماشاءالله خوندور هله ته وار کی دا ډیر ششتا زید ولا مول عشان وخت وکړه دغه ملګری خدا دی لګیا دی د لې کړای سره تیاری افیز وستې په خایک از موږ ملګری په خای ای ورونه پر موږ پر موږ پر خنس ته دغه پر چم باندې موږ ته سات یې سي و موږ خو تر اغلی بس موږ سات یې سي و کړای فرق نه کی کیار یو په خای خو ور چاري او پوخ کی ورور بس شخ باندې انا دی وز دادی لګیا دی سوک پیاز کاټي سوک ټماټر پرینځي چا سره چاړه فلاش کړه ما ول اولاد دادی د لیور ته ناشته موږ نو مصاب میلمانه یو نل مانو کنه کار نه کی نو ډیر خوندور سینم دی دا لوړ تاسو ورته ګور لوړ غرونه دی ار دی خات لاندې ټوله باغونه دی هغه زین بیا در ښکارا کوم الو تکم کی له زوم د دې علاقې خوندور سین به تاسو ته بیا در ښکارا کوم شه داغه دی ناور شه دا ښنه ناور دی
ورته ښه تر ازک چیر تا دې څه پوک دې کو سان چلا دې ښه شنه نه ور دا غدي یار ته بل غټ دې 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 پر پکې دو دې پیاز ورای چې یک بدر ښکا دا کم پیاز شنه چیر دې ا پیز لا ته مال ته ور اس ور چنه راش کړه که بیا به دیک پوکه داسګی خو نه دی داګه ځای چنه دی اګه او آی ته ګوري ماشاالله دا دلی ته چی چی داګه شنه دی دا نو اوس دې درته داګه جردالو درخت دی انار درخت دی نه ښه مخچا ده دې او انځر وین در وسه ولاړ دی خدای سړی کوم دی انځر وخو وین دا ګوري انځر شو آی دا وسه ولاړ دی او داګه داګه کاش انځر وین آی خدای دې لکه ډبر ونه دا ګوري دا څنګه درځي دې انځر باغ دی نه آی ویل نه دی پخسی پس ته هم دا کړه مو ولا کو وڅ سوی دی دې دې لکه ډبر دې سره چنه بیا کومه ده حافظ لا وز دا چنه راش کړه کی وای دلی چنه هم ده دا وبو کی ستوري ها ماشاالله دا وبرا وز دې خپل فون ورته لګول دي و تا ځای سدا وبرا وز دې خپل فون ورته لګول دي دا بیا با هول زی دا خپل دا پالیز دا شان دې پرل دي دا نه ته دا غزي سره وځي وا دا د سکوټر تیرا وینه دا وځ دی په دا چې مچ باندې داسګي کیندلې دا کیندلې همش کین سره وینه قدرت وبې دا ګور بس دا روان دا روان دا کو د ډبې سره وځي دا ډبور سره وځي دا ځای بس نه خالي کیږي شپې او د ورځې دا وبر روان دي شخوان یا خوان دا وړي ماشا زبا یو بلش د ته وشم ده دا د چې یو وبې دي ماشا الله دي دا ګور دا چنی وبدارنګ دا چې نورم چې مچ باندې را دغه کې نور بیم زیاتیږي و زیاتیږي هرته مثال دی دا سره اول دا فراز یو ش دا په چمچ باندې روانل چمچ سره ولې دی ماشاالله وینې بس دا قدرتي و رازه رازه دیګ به دغه ډیر خوندور زیم دی بس موږ دیګ تیار شي بیا سل مر دغه سی بیا لټکه کېلو زو تاسو پوک اشه مخته چې داس کې زی نور ش زاینه کېسته وا وا چې لټم چنی دی دا تاسو ورته وای څنګه سی مردا یې نن د تې سر رالو دا چې زړه تر غلم د درخت دی خالی کړلې د خالی ځان جوړ کړو زه هم اوس پر په ډیر وخت بعد ورالو زم یو ور غلم دا لار لار ډیر سخت ده مو ترانس هم نشي راکلې مو ډیر لور راختلې دا تاسو ورته او آی بیا انګور دی څه دې کلی چی ها انګور دي نه نه دا درخت څورار نه خلک دي دا بیا څه چې به نه ولد مې واسته هر شي انځر دي کسر نه ولا کدا بیا نه چیشت کله دا انځر یا انځر نه دي دا نه ولد دا شي خو دا وسه مانو دي دل ته ودا ولي بای ته ور معلوم ولي بای دا چیش دي دا د انګور سیکرند فارم ښه فرست فارم انګور دی سیکرند فارم یاده دا پیاز دی دا پیاز دی نارو سره اوم پیاز ګرد عمر نه ولا زی بلار سوم پیاز بخوره ښه هغه د څه پیدا کی ټمپریچر مینټین ایک دا غیر څر تک ښه دا څه دی بو کا فیزلا بای کړای خدا دا پوزیشن بالکل تیار ده ها ماشاءالله باندې کړی دا نو دا فیزلا د لاس کړای ده وګورې څنګه دا تیار کړی نو وڅ راکې وو په ترایا دا واخل بالاګه سوجې سل کړای تیار اسوله درته سین ماشاءالله ډیر خوندور سبحان الله کړایم دا دراله وسه میدان ته ځیر شلم دی ماشاءالله شلم دی بیا د کډر سدای من می خاله ک شرار ډیر خوندور دی ماشاءالله ورواچ انا وس کړای خورو ډوډۍ سیمو خوړل بیا به داګه بار نه ډاکو کڑھائی کو میں کھوڑا ڈیر سو خان دے وہ کیا داج مجھ میل مانا ہم راگا گیا ہاں چیز دیس تانا چیز
د دې نوم څه دی؟ کو مړ د دې نوم اکثر فریده. دا نه زمز مېرما و بس دا د خدای له طرفه رااله زمز په دعوت کې دیم شرکت وکي او په ځلا ماشاالله ډیر خوندور کړای ته را کړو زه به د مستی وشم بیا به د علاقې سیم در ښکاره نو وس مې د دې د سګرزی دا وته م پر او ګورې لمر سي سر دا خاصي بس بیا ان شاء الله لته کېلو زه بیا به ان شاء الله د لته کې سیم بم در ښکاره کوم د ویډیو په اخر کې دایزو شه لارې دا غته واه واه نو رورا انت ګول نوم دا کاست کنه ګول دا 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 غروب مابینس کې د دې باغونه چش چش درخت دی انارم دا دی دا دی انار انار دا وسه لا ولا څنګه جوړ کړی دی داسګي دا مونږ ډیر په مینا کې جوړ کړی دا رنګ دا جوړ کړی شه دا شله دا ګرځ وبو دا انار دا انار لا نه دی پخاوه دا انار زه انګورم د دې کراشنه دا د انګورو تا کاندې غرونه یار بیا د غرو په مابینس کې دا د قسم درختی هغه قسم دی وا کراشنه سم را فند کی ور شي د دې کسته ماشاءالله ډیر زیات خوند کیده او لمر ته تاسو ګوري خوندور ډیر خوندور سین او ای ګل ته فراز ګل ته فراز دغه څه بلا دایم داري زونه دی اوس څه دی شدا زونه دی کومه دې ماشاءالله دا نه ولا د زی دا غره سبینه سبحان الله دا غره دا ډکورو غار دی پردا باندې دا د ډور تا کان اوس که زه ودی زم را پته و سینې دې چې دا د پام نه ولا دې جوړ کړو تیز کرا که پخې دې و پخې دې پنس شی بم نه کی څنګه دې حالې دې شنی زونې دې زونه لایک ستاب خایم خالد یو باغ بیا غدی او څه پوهه څه پته جو وله وله ته دایکا اسګیو ټیټ اسګیو له غدی یو باغ لوړ دا غره پر سر دی دا نو ټوله دا رښم لوړ ور په غرو کې باغونه جوړ سلی ماشاءالله سم رخوند کی هغه لوړ تاسو ګورې لمر سم رخوند ور ښکارا کیږي سبحان الله ډیر خوند ور سینې دی داسګه ته ماشاءالله تاسو ګورې داسې باغونه هغه درخت ته ګورې سم رخوند ور سینې او هغه ځګه کې لوړ سپې ناشتي غاټ وی وای وو وای لیرکیږي کنه واری په درکوم انار هم دالي راښنه دي ماشاءالله دومره زیات خوند کی لاندې هم درخت دي او هغه لوړ ته تاسو ګوري ډیر خوند ور سینې دي په دا غرو کې دا باغونه دومره زیات خوند کی چې صدرته وان دا انار څنګه انار یا رب مثال خاطر کندار انار او دا کندار نسل حافظ لا د لیوس خالد انار باغونه دي بس دا غوره د دې انار باغ دا شایسته باغ دی ماشاءالله دی انار هم د شکل کټ انار اګه بیا د چیز درخت دی اګه نو ولې دی انا ورو چې ولې ولاړ دی نا ور دی دلته نا ور دی دا نا ور ولې ولاړ دی ش سوبور دی دا په پښه سوي دی بره وای دا زګ ماشاءالله به خوندور سین دی دا نو انار خو می دا دی راوش کوي و زو اګه خپل ټیکانی له برته زو الله تعالی تا کالو زو د دازګي نور خوندور سین به مو تاسو د ښکارا کو څنګه دی اشرف انا ډیر خوندور انا تیر اور د کسرې وینې دی او جنا نه نه دا به دې راځه دا انا دې کوم ما دې څوک ونه عزت تا خو کې ډیر انا وښ کو خبر اور دوه ما دا پر راوښ کو دا د چا باغ سي دی اګیم دا ویډیو ګوري
دا څه دا غلا نور وای دا څه دا دا باغ ولا دومره مسله نه ده نه دی کرستی د کور باغ سره نیکره غلی دا مړی دانا دانا خور پورته نه جوړو غره ها وو بس دا غوا دانا دومره لور راوخه تلمه ملګری ټول لاندې ولاړ دي دا باغ دی او په دا ډبر باندې ډایرکټ راخته لیم سکی وای سرته ګوریا بس نو دا خو تیر سی دادی دنی شی لسم بس وس هغه سیر ته دی زم زبردست تاریخ زبردست زید راستلی څنګه سمو ویډیو جوړه څومره کښنی کښنی ډبه دی ورته شي دی نو والا دا وطن دی راځئ اوس دا د خپل ځګې پورې راورسېدلو اوس ورته ګورئ نو والا د سین و تاسو د ښکاره کوم دا روان یو اوس دننه بیا یو خوندور ځای راځي وتاک هو ډېره خو نه ناورد اوبه نهسته ورته وګورئ ماشاءالله څومره خوندور سین دا نو زموږ وتاک له برته راورسېدلو اوس به د ډرون تیاری وکړو الوتکه به والوځو څنګه صحیح دی بالکل مشک ښه سین سره ګډ وډ سول ډرون مې راخیستې ده ډرون موبایل سره کنیکټ کیږي هغه کیبل هغه کور ته راسیر سوی دی وسه به کوي بس ګیله مه کوئ د هغه خوندور ویلاګ مې درله جوړ کړي ډېر خوندور ځای مې هم تاسو درښکاره کړي بیا بله واره انشاءالله راځم د حافظ الله او عزت دی ټولو سره راځم ټوله ملګري بیا راځو بیا به انشاءالله د دې ازګې سین په ډرون کې درښکاره کړم اوس خوا مو بدوي زموږ مجلس ته دا د بل ځوان هم خدای راورسوي او ډېرې ښه خبرې د موږ سره وکړلې پر ما خو وله د ده خبرې ډېرې ښه ولګېدلې او یوه لور ورسره د دا لور په باره کښې راته ووایه لور څومره په در ګرانه ده او یار لور خو ډېره راباندې ګرانه ده ښه لور خو لور ده دا مور هم ده دا خور هم ده دا لور هم ده او تا ولې د ټولو زیاده ښه رشته وکړه څه شوله د وفادار ده مطلب بغیر لالچې چې دي هغه څلور شایي یو مور ده یو خور ده یو سپی دی یو لور ده هغه بیا ویلې هغه په دې باندې سپی چې دي کوکرۍ لوی کچوار چا ته دې ورکوي دوه کاله بعد چې تا ووینی وادی زما مالک راغلی بالکل هغه صحیح دی لور چې ده هغه پر تا دی ګرځي لکه پتنګ چې پر کندیل ګرځي خور ده دوه سوه روپۍ ورکړه وایي زما ورور راغلی وو الله دې آباد کړي دوه سوه روپۍ راکړي کله په چیني پیاله کښې پراته وي کله د نالې د بالښته سره پراته وي بالکل صحیح دی بالکل مور ده درا ساته ډوډۍ نه خوري چې وایي دی نه یې راغلی زه څکه نه کوم زویه ته څنګه یې ستا حال څنګه دی دا نه وایي چې پیسې راوړي بیا دا دې کړي ای ورور دا مطلب دا ورور خو د کوره د زوی د پاره دغه کوي کالۍ وایي هغه خو بیا بدلېږي دی لکه موسم پلار بدل سي دی د څه تېر سي پلار هم چې پیسې ورکوي نو خو بیا پلار دی نه نیوه کې وایي خر سیا نه دی دا خبره مور نه وایي یا مور نه وایي مور نه وایي یو سړي واده کړی وو نو دی را ولاړ سو دې ماینې ورته وویل دی د ماینې سره ډېر کښته وکور کړي دي ماینې ورته وویل زما په کول کوي د ورته وخود کوم ویل یو کار به وکړي ویل چېشته ول دا ستا د مور سه به بېش کوو ده ورته وویل خوښه مې ده دی نو د مور یو زوی نو چې بېشې جم وکړي جم روان سو جم ولاړی تللی دي تللی دي بله ورځ مور له بیا ورغلی مور ورته وویل نو ولاړې بس په مخه دې ښه څه د ځانه سره ډېر خیال کوه ماینه خو دې نه پرېږدي را سه بیا یي زه پکې څو خبره یم نو بله چې دی پر مور راغلی داسې و مور ته وکتل مور یې پر وغوړېده مچی کوي ول زوی رالی او ده ورته وویل وخود رالم بس ستا ملاقات مې وکړي ملاقات له راغلی ول وویل یا ملاقات یې هم کوم او ستا ما ته ماینې واډر را کړی دی هغه کوم اوس نو دی را ولاړ شو دا مور یې په زړه کښې وویل لړمنې زه له ورڅېرې کوي دا زړه یې جنا وکړي نو د ماینې وکړم یې دی ډېر په سپیټ ورتلی دی چې ورغلی هلته دی پر لارې یې نه کوو وایي در زړه اواز ووتئ قربان خوښ خو نه شوې اوس نو بیا چې کور ته ورغلی
چې سو چې وخت ته دا ماینې زړه وګورش پنځه سو چړې ول نه در زړه قربان نه وات نه در بدن قربان دل کړ لګي وښه ودا مو او په زندګی کې پنځه شې زور وای اګه کسن یو چې ماینا پر اولاد کړیږي په کور په جیب کې پیسې نه ای تورته ګوره دا زور وای یو چې څوک دروازه دروټه کوي چې نه ځم دا زور وای یو به غیرت کاربار چې نه چلیږي دا زور وای بالکل وای یو د ورور کرجه زور وای چې تر برنی ولی الله اکبر ماینی طلاق به درته خص چې چغه وای پر ودی بالکل اپینزم یو بند دروازه زور وای چې تما ناس ماینی د مړی ته پر نه نو دا ډیر زور توبه او شپژن بیا ما په ګټ کړی نه و سی زور وای یا به وټ لري یا به نوټ لري بس یا باندې د نوټ درلودې تر بور دې مستا کلی والا دې مستا قریب دې مستا ارڅ دې او ور دې دې ک نوټ نو نوټ نو وټ نو بس خاطر خلاص ف یو بل مشره د جنت برک تا ول هغه سم حساب هغه وای تم د چا مکو مسكين بنس ها تم د چا مکو مسكين بنس د چا په کار کې ګوت مو زهیر بنس ف بیا وای جنت په ور پد عراق نست دوژخ په سل روپی دیوار پر نست بیا وای ول نه راګرځه خدای دی خوار ک وچ لرګی سو مو دیوال دا پلار وزوی ته وای زمړی مو سن راسه یو دوار ته وک ول نه راګرځه خدای دی خوار ک ز په ډوری ک وچ لرګی سو سبحان الله څه خو راسه پشتنه بیا وای خوش می دی نه خوش می نه دی وړ می دی زیات نه دی انسانان ټول یو غالب بالکل اصل ور سترګی لري نشي یا الله پاک ندی و انسان تر شی په خپل دغه کې ورکړ و چې ته یو بیناک شی خوړې دا غوړ دا ټیشت و ها بې دې کې یار بیناک تا ته دماغ مشوره دار کسړه دار کې دا بې لري و نو په ځکه چې درته بیا بې نه ملاویږي د لاس واجه دې راکړې دې سترګې دې غوړ خپل ویرین دې ګرد و چې دې په د بدن ګرد چې دې جنریټر بیا چې دې زړه راسه دل زړه دغه سلو بس بیا شتب ختم راسه نو شو بد ما دا درته ول چې د شو سره خل نه ټکراوی کپار زبان و اچھا برا ها شبد بالکل خو اس یعنی ششد شڅوک بالکل ششد شبکه یا بس موقعده تا ته ملاب سو وس مردای سره ناش دادا وس دادا وس ټیم بیا سبا نه راځي رابه سی خو ټیم ماده تیریږي شپږ پنځه زره کال دي کلا څو تیر سی وی دي او ما اپشن نه دی بدل سو یاغه ما اپشن وز دی وای درته و چنه دا غبل د شکارا کوم وای ډیر خوندور نه وریم دی دا تاسو ورته ګوري سین ماشاءالله ډیر خوندور آیا ده او ماشاءالله دا سمره ششته زیدی وبدا غزګ سره وځي او دا ورس وین دا دې ته څنګه معلوم سوې درته وپې دا که په چمچ مر دا زې برابر اسې دې پنج شکړی دا 24 کانټری جوړه وا او وینې دا نه خالي کیږي دا خو خپل قدرت را وځي سبحان دا وب اوس مثال تبر ما نشي ورستانه تی وین دا پېوجین کله دا وبېجین کشي دا باغول وین وو هغه باغونه په دغه کې دا دلې دا انار انار ورشه انار ول وو انار خو مکشکارات دا په چمچه دی راولې دا ماشالله سمره خوندور سینې تاسو لیدای وځ دی وای درته و چنه دا هغه بل د شکارا کوم وای ډیر خوندور نه وریم دی دا تاسو ورته ګوري سین ماشالله ډیر خوندور آیا ده او ماشاءالله دا سمره ششته زیدی وبه دا غزګ سره وځي او دا ورس وین دا دې ته څنګه معلوم سوې درته وپې دا که په چمچ مر دا زې برابر بایس دې پنج شکړې دا 24 کانټری جوړه وا او وین ها دا نه خالي کیږي دا خو خپل قدرت را وځي سبحان دا وب اوس مثال تبر ما نشي ورستانه تی وین دا پېوجین کله دا وبېجین کشي دا باغول وین وو هغه باغونه په دغه کې دا دلې دا انار انار ورشه انار ول وو انار خو مکشکارات دا په چمچه دی راولې دا ماشالله سمره خوندور سینې تاسو لیدای شئ کوم لار وځو آی لار ببلار سا شام بم راو وو دې څه دغه جوړه دا خیر درون نیکسټ ټایم بیا ول راځو د داسګي د درون
په ترو باندې خوندور سینه د ښکارا کو دا خو نه دا خو نه زیاتې بیا د غي مو د مازګری چې مول راخلی بالکل راخلی یار ما چې په نه دا زګل ان شاء الله راځم ها نه چې څه خوند کې بل چې نه کوي وی ګوراغه سامان مې بل څه ستا شان با سره ټول کې دی وس شان سره ټولې بیا ته سا خواته زو یو ډیر خوندور نه ور دی هغه جسم چې نه راوځي هغه د ښکارا کوم زبې سه مستی او شمه شه دا د دې نسوار کول سید السلام علیکم اجه څنګه دې نسوار ګران دي ارزان دي نسوار ماشاءالله ماشاءالله سلام تاسو څنګه ګران دي دا و شه دی و ولې شه هاي سپیشل سان نسوار د فر راوستلې دي سلام شه هاي چش دي دا بیا بچکت توخه بچکت دا بیا بیا کرل کیش پنیرې ته واشه شه دا بیا دایش دي شو کړ دی سوري اٹ لري دا غره نه نسوار یار پنځل زر هو ټول زر هو شا دومره دی صحیح یا موږ د سبلاړو مننه کور ودا شا ټول غره نه نسوار دی درځه